الكاشف الكترونيكس سنتر فتح حسن جان کالونی سره نږدې او شوګر مل ته مخامخ نو شهره روډ 400 الکاشف الکترونیکس سره د جون د ضرورتو ټول سامان ملاويږي د اختر په خوشحالو کې به د اختر سلورما پنځما او شپږم ورځ باندې په هر قسمه سامان غستو باندې 10% ډیسکاونټ ملاويږي د الکاشف الکترونیکس مشران کاشف او سیف الله لخوا ټول پښتنو ته د ورکوټي اختر غټي خوشاله ډېر مبارک شه.